سلامونه دوستانو امید لرم چې روغ او جوړ به ستاسو ګرانو دوستانو زنن یو ځل بیا له میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل څخه په ډیر زیات خوندور ویډیو کې راغلم په نن ویډیو کې به تاسو ته د میسنجر درې پټ رازونه دروښیم چې دغه پټ آپشنان چې دی د هر کس لپاره ډیر زیات ضروری دي بل خصوص د هغه چا لپاره چې میسنجر کاروي نو دوستانو تاسو را سره ویډیو تر پایه پورې وګورئ چې دا کوم درې آپشنان دي نوې آپشنان دي دوه نوې دي او یو زوړ آپشن دی چې هغه دوه نوې آپشنان چې دی په 2000 کال کې اضافه شوی دی نو هر څه مخکې تاسو سره ویډیو تر پایه پورې وګورئ او که چیرته تاسو زموږ په چینل کې نوی یاست او تاسو تر اوسه هم زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ په دې سبسکرایب آپشن دوستانو تاسو ته ښکاري په دې سبسکرایب آپشن باندې کلیک وکړئ او په خوا کې کوم دا د بیل یا د ګینټي نشان چې راوځي په دې باندې هم کلیک وکړئ او په آل باندې کلیک وکړئ دوستانو او دوستانو ویډیو در سره لازمي لایک کړئ او نور دوستانو سره شیر کول غواړئ نو په دې شیر آپشن باندې کلیک وکړئ نو را درومو دوستانو ویډیو شروع کوو نو هر څه مخکې به دوستانو ستاسو خپل میسنجر ور خلاص کړئ کله مو چې میسنجر خلاص کړو دوستانو نو په میسنجر کې په لومړی آپشن چې دوستانو تاسو کله یو چاته میسج کوئ مثلا مونږ هغه میسج ته وخت ورکړو مونږ چې یو چاته میسج کوو مونږ به هغه میسج ته وخت ورکړو که لس سیکنډه او که دوه سیکنډه وخت ورکړو یعنی مونږ به یو میسج چې یو کس سره کوو موقتي وخت دپاره به وي هغه ته به مونږ وخت ورکړو که ګینټه وي لس منټه وي یا شل منټه وي له دې وروسته به چې دی دا میسج دی په خپله باندې ډیلیټ شي نو را درومو دوستانو نو تاسو به په دې آپشن باندې کلیک وکړئ لومړی آپشن دی دوستانو کله چې په دې باندې کلیک کړو دلته تاسو ته راځي لاندې تاسو راشئ دلته لیکلي دي ګو ټو سکرین کنورسیشن په دې باندې تاسو کله کلیک وکړئ نو دوستانو اوس تاسو دې سره میسج کوئ دلته که ټایم آپشن دوستانو تاسو وینئ دلته ټایم دلته به میسج ته ټایم انتخاب کړئ مثلا 15 سیکنډه ټایم زه ورته انتخابوم یا 10 سیکنډه ټایم زه ورته انتخابوم ګوره دوستانو 15 سیکنډه به زه ورته انتخاب کړم ترڅو زر ختم شي ګوره دلته ورته لیکم سلام ګوره دوستانو کله چې دی د دې چې دی 15 سیکنډه برابر شي نو دا میسج به دی خپله ختم شي ګوره دوستانو هغه میسج چې ما ورته ولېږل چې سلام نو ګوره دوستانو 15 سیکنډه وروسته چې دی دا په خپله باندې ختم شو دا خو لومړی آپشن را درومو دوهم آپشن کومې آپشن دی دوهم آپشن دا ده چې زیات دوستان د دې آپشن په باره کې پوښتنه کوي له موږ څخه هغه آپشن دا ده چې کله تاسو په دې ځای کې کلیک وکړئ او بیا د هغه درې ټیکي نشانه له امله چې دی تاسو په دلته کلیک وکړئ نو دلته لیکلي چې دی مارک آز انریز دا د دې لپاره کارول کېږي چې کله دا تاسو فعال کړئ چې د یو چا میسج تاسو ګورئ خو هغه ته به دا پته نه لګي چې دغه کس چې دی زما میسج ګوري دا خو دوه آپشنان وو چې نوي آپشنان وو او میسنجر نوي آپشنان اوس را درومو درېیم آپشن چې زیات دوستان له ما څخه دا پوښتنه کوي نو کله چې تاسو دلته په دغه کونج کې خپل دغه باندې کلیک وکړئ دوستانو ګورئ تاسو دلته کلیک وکړئ کله دلته کلیک وکړئ نو تاسو لاندې راشئ کله چې لاندې راغلی دلته لیکلي پوټو ان میډیا یعنی زیات دوستان مانه دا پوښتنه کوي چې کله مونږ ته څوک په میسنجر یا په میسنجر ګروپونو کې مونږ ته څوک تصویران را لګي یا ویډیوګانې را لګي نو په اتوماتیک ډول چې دی هغه زما په ګلری کې سیو شوی نو دغه آپشن چې دی هغه ستاسو آن وي دا آپشن وینه دا آن وي دا به آف کړئ نو بیا به چې دی ستاسو په ګلری کې چې دی هغه ویډیوګانې په اتوماتیک ډول نصب کیږي نو دا و نن د نن ورځې ویډیو په دې هیله چې خوښه شوې وي که ویډیو مو خوښه شوې حتما در سره لایک او شیر کړئ او میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل هم در سره حتما سبسکرایب کړئ مننه دوستانو خوشحاله اوسئ.